بسم الله الرحمن الرحیم دا تنقید دی لسم لیکچر عنوان دی عمرانی تنقید یعنی سوشیولوجیکل کریٹیسزم د نمبر کې په دولسم لیکچر ته د تنقیدو پاره کې مونږ د تنقید د مختلفو د بستانونو برګلوشت دي چې د تنقید مختلف د بستانونو دي مختلف مکتبونه دي خپل خپل انداز کې هر یو مکتب د تنقید اصولونه مرتب کړی دي او د هغې مطابق تنقید کیږي نو د تنقید چې کوم مکتبونه مونږ لوستي وو په هغې کې یو مونږ سره عمرانی تنقید و رومنوي تنقید و جمالیاتي تنقید و او تصورتي تنقید و یعنی سوشیولوجیکل کریټیسزم رومانټک کریټیسزم استھیټک کریټیسزم امپریشنسټک کریټیسزم سائیکالوجیکل کریټیسزم یعنی نفسیاتي تنقید او مارکسي تنقید یعنی مارکسیسټ کریټیسزم نو دا مونږ مختصرا د دې ذکر کړی و دې کې به یو یو مکتب یو یو دبستان چې کوم دی هغه مونږ اخلو او په هغې باندې به مونږ تفصیلي خبره کوو نو نن به مونږ په عمرانی تنقید باندې خبره کوو د عمرانی تنقید چې دا اصطلاح ده سوشیولوجیکل کریټیسزم نو د دې نه دا خبره د دې نوم هم ظاهریږي چې دا د سوسایټي په حوالې سره د معاشرې په حوالې سره د ادب جایزه چې اخیستل کیږي او د ادب مطالعه چې کیږي د معاشرې او د معاشرې د مسایلو په حوالې سره نو هغې ته عمرانی تنقید یا سوشیولوجیکل کریټیسزم ویلی شي دې ته په پښتو کې ټولنیز تنقید هم وایي یا ټولنیز انتقاد هم ورته وایي چې د ټولنې یا د معاشرې یا د سوسایټي چې کوم مسایل دي او سوسایټي چې کوم حالات دي کوم رسم و رواج دي او په معاشرې کې چې د ادب کې چې د معاشرې کومه عکاسي شوې ده د هغې په حوالې سره چې کله مونږ د ادب جایزه اخلو نو دې ته عمرانی تنقید یا سوشیولوجیکل کریټیسزم وایي د ادب او د معاشرې په تعلق که خبر وشي نو ادب او معاشره یو بل سره تړلي دي ادب په یو معاشرې کې پیدا کیږي ادیب په یو معاشرې کې پیدا کیږي او د ادیب چې کوم ادب تخلیق کوي نو هغه هم د معاشرې پیداوار دی د معاشرې نه ادیب موضوعات اخلي د معاشرې نه ادیب مواد اخلي او هغه مواد هغه موضوعات یو ښکلا سره یو ښه انداز کې په ادب کې پیش کوي که هغه نثر نگار دی که هغه شاعر دی خو هغه د معاشرې نه مسائل چې کوم د معاشرې دي او موضوعات چې کوم دي نو هغه هغه ته د معاشرې نه میلاویږي د معاشرې مسائل دي رسم و رواج دي د معاشرې ثقافت دی د معاشرې سیاسي حالات دي د معاشرې سماجي حالات دي د هر څه چې کوم دي د دې عکاسي په ادب کې کیږي او چې کله یو نقاد د معاشرې د دې رسم و رواجو د ثقافت او د مسائلو حوالې سره د ادب جایزه اخلي نو هغې ته بیا مونږه عمرانی تنقید وایو د تنقید هغه برانچ یا د تنقید هغه دبستان چې کوم دی نو هغې ته بیا مونږه عمرانی تنقید وایو یا سوشیولوجیکل کریټیسزم مونږ ورته وایو دلته کې د معاشرې مسایل په ادب کې لټول د هغې بیا تجزیه کول او د معاشرې په ادب باندې څه اثرات مرتب شوي دي او د ادب په معاشرې باندې څه اثرات مرتب شوي دي دا ټول چې کوم مباحث دي نو دا په دې تنقید کې راځي دلته به مونږه د ادب او د ژوند حوالې سره یو خبر وکړو چې د ادب او ژوند ډېر قریبي تعلق دی خو دلته د ادب دوه نظریات چې کوم دي هغه مونږ ته مخامخ راځي آرټ فار آرټ سیک او آرټ فار لایف سیک د دې دا مطلب دی چې آرټ فار آرټ سیک چې کوم دی د دې دا مطلب دی چې ادب برای ادب یا فن برای فن او آرٹ فار لائف سیک مطلب دا دے ادب برائے زندگی یا فن برائے زندگی دا دو نظریات دی او دا نظریات چی کم دی نو مخی جی مونکہ کم تنقیدی نظریات بلو دا مختلف و نقادانو نو آگے کے با دا ٹول چی کم دی نو ڈسکس کی گئی چی آرٹ فار آرٹ سیک چی کم دی دا نظریات سوئی او آرٹ فار لائف سیک سوئی خو دلتا دے مختصر وضاحت دا دے چی یو نظریات ادب بارا کے دا چې د کومه چې یو لیکلې ده آرټ فار آرټ سیک یعنی فن برای فن یا ادب برای ادب د دې نظریې مطلب دا دی چې د فن کار د فنکار کار د آرټسټ کار د آرټ کار چې کوم دی نو هغه زندګۍ سره زندګۍ مسایل دغه کول نه دي بلکې خلکو له انټرټین کول دي خلکو ته تفریح رسول دي خلکو ته تسکین رسول دي جذباتي تسکین او د حسن تخلیق کول دي او د حسن تلاش کول دي او خلکو ته یو حز یو تسکین یو لطف یو خوشحالي رسول
یو اسودګی رسول او تسکین رسول دا د فن او د ادب کار دی او د معاشره اصلاح کول او د معاشره او د ژوند د کسی کول دا د ادب کار نه دی. نو یو نظریه دا ده. بل نظریه چې کومه ده هغه د آرټ فار لایف سیک ده، یعنی کې فن برای زندگی، یعنی د فن ژوند سره عملی ژوند سره ډیر قریبي تعلق دی او فنکار له پکار دادی او ادیب له پکار دادی چې هغه د فن په ذریعه او د ادب په ذریعه د معاشرې د مسایلو عکاسي وکړي او د معاشرې او د ژوند چې کوم ستونزې دي، مسایل دي، مشکلات دي، د ژوند چې کوم حالات دي، هغه دې په ادب کې او په خپل فن کې د هغې عکاسي او د هغې تصویرکشي دي وکړي. نو دا دوه مختلفه نظریات دي. نو په دې کې زموږ دا تنقید چې کوم دی، کوم ته چې مونږ سوشالوجیکل کریټیسزم وایو یا مونږ ورته معاشرتی تنقید وایو یا ورته مونږ عمرانی تنقید وایو، درې تنقید کار چې کوم دی نو آرټ فار لایف سیک سره دی. یعنی مطلب دا دی چې دا د فن برای زندگی قائل دی چې زندگی کې چې څه دي هغه په فن کې او په ادب کې پیش کول پکار دي. دلته دا یو پوینټ دی چې د معاشرې او زمانې مطالعه او بیا د هغې په رڼا کې د هغه معاشرې او زمانې د ادب مطالعه دا د عمرانی تنقید یو موضوع دی. د معاشرې او زمانې مطالعه او بیا د هغې په رڼا کې د هغه معاشرې او زمانې د ادب مطالعه. ادب چې کوم دی دا په یو معاشرې کې تخلیق کیږي او په یو زمانې کې تخلیق کیږي. مثال په طور باندې که یو نقاد یو افسانه اخلي او د هغې افسانې باندې هغه تنقید کوي یا د یو افسانهګار په ټولو افسانو باندې هغه تنقید کوي، نو ظاهره چې هغه افسانه یا افسانې په یو معاشرې کې او په یو زمانې کې لیکلې شوي دي. که نقاد د یو شاعر په شاعرۍ باندې تنقید کوي یا د یو شاعر په یو نظم باندې تنقید کوي، نو هغه شاعري هغه نظم چې کوم دی هغه هم په یو معاشرې کې او په یو زمانې کې تخلیق شوی دی. نو د معاشرې او د زمانې هغه عکس چې کوم دی نو هغه په هغه نظم کې به ومي، په هغه افسانې کې به ومي، او په هغه زمانې کې او په هغه معاشرې کې چې کوم ادب تخلیق شوی دی په هغې کې به د هغه زمانې او د هغه معاشرې عکس چې کوم دی نو هغه به موجود وي. د معاشرې او زمانې مطالعه، نو سوشالوجیکل کریټک چې کوم دی یعنی عمرانی نقاد چې کوم دی هغه چې کله د ادب مطالعه کوي نو هغه د هغه معاشرې او د هغه زمانې مطالعه هم کوي چې په کومې معاشرې کې او په کومې زمانې کې هغه ادب تخلیق شوی دی، او بیا هغه د هغې مطالعې په رڼا کې د معاشرې او د زمانې د مطالعې په رڼا کې د هغه ادب مطالعه کوي او د هغې کې هغه ګوري چې دې کې د زمانې او د معاشرې عکاسي چې کومه ده هغه تر کوم حده پورې شوې ده. دویم پوینټ تاسو وګورئ دوه اړخیزه مطالعه په ادب د معاشرې اثرات او په معاشرې د ادب اثرات. دلته په بریکټ کې دا لیکلی دي چې په ادب د معاشرې اثرات دوه اړخیزه مطالعه، مطلب دا دی چې دو طرفه مطالعه، دا په یو ډایرکشن کې مطالعه نه ده بلکې په دوو ډایرکشنز کې ده، په دوو سمتونو کې ده. دا دوه اړخیزه مطالعه ده. یو طرف ته عمرانی نقاد یا سوشالوجیکل کریټیسزم چې کوم دی هغه دا ګوري چې په ادب د معاشرې سره اثرات شوي دي، او بل طرف ته هغه دا ګوري چې په معاشرې د ادب سره اثرات شوي دي. دوه اړخیزه مطالعه دا مطلب دی چې یو عمرانی نقاد به کینی هغه به د یو معاشرې ادب ګوري نو هغه به په هغې کې دا شی لټوي چې دا ادب چې کوم دی په دې ادب باندې دا ادب چې کومې معاشرې کې تخلیق شوی دی د هغه معاشرې کوم اثرات مرتب شوي دي، او بیا هغه به دا ګوري چې دا ادب چې کوم دی د دې ادب په هغه معاشرې باندې څه اثرات مرتب شوي دي. دا خبره چې کومه ده بالکل رښتیا ده چې ادب چې کوم دی په ادب باندې د معاشرې اثرات وي. معاشرې کې چې څه کیږي، د معاشرې چې کوم سیاسي سماجي حالات دي او کوم چې د معاشرې د خلکو رویې دي هغه هر څه د هغه معاشرې په ادب کې موږ ته ښکاري. او دویمه خبره دا هم ده چې ادب هم په معاشرې باندې اثر اچي چې شاعران او ادیبان چې کوم ادب تخلیقي هغه ادب خلک لولي او د هغه ادب په ذریعه د خلکو ذهن بدلیږي، د معاشرې حالات چې کوم دي نو په هغې کې بدلون راځي، تبدیلي راځي. نو د معاشرې اثرات په ادب باندې هم کیږي او د ادب اثرات په معاشرې باندې هم کیږي. دلته ډبل پوینټ تاسو وګورئ چې ادب کې د معاشرې د سیاسي او معاشرتي حالاتو، مسایلو، رسم و رواج، رویو او د ثقافت عکاسي کیږي. دا عمرانی تنقید موږ ته دا وایي او حقیقت هم دا دی چې یو معاشرې ادب چې کوم دی هغه ترجمان وي، هغه عکاس وي د هغه معاشرې د سیاسي او د معاشرتي حالاتو، د مسایلو، د رسمونو، رواجونو، ثقافتونو، رویو، د دې هر څه هغه عکاسي کوي. ډبل پوینټ تاسو وګورئ دا هر څه په ادب کې لټول او د هغې مطالعه کول عمرانی تنقید دی. یعنی دا چې پہلا پوینټ کې څه لیکلی شوی دي چې ادب کې د معاشرې د سیاسي معاشرتي حالاتو، مسایلو، رسم و رواج، رویو او د ثقافت عکاسي کیږي، په بل پوینټ کې موږ ته دا وویل شو چې دا چې کوم د معاشرې سیاسي او معاشرتي حالات دي
دا چې کوم مسائل دي د معاشرې، د معاشرې چې کوم رسمونه دي، رواجونه دي، د معاشرې چې کوم رویې دي د خلکو، او معاشرې کې چې کوم ثقافت دی، کوم رسم و رواج دي دي، او کوم د ژوند چې کومه طریقه ده، دا هر څه چې کوم دي، د دې عکس چې کوم دی، نو دا موږ ته دغه معاشرې په ادب کې ښکاري. او په هغه ادب کې بیا دا هر څه لټول، دغه معاشرې رسم و رواج وغیرہ، او دا هر څه لټول، دا بیا د عمرانی نقار یا د عمرانی تنقید کار دی. نو عمرانی تنقید تر اوسه پورې چې مونږ په دې باندې کومه خبره وکړه، نو د دې دا مطلب شو چې عمرانی تنقید د ادب ژوند سره او معاشرې سره د تړون قائل دی. عمرانی تنقید دا وایي چې یو ادب په هوا کې، په خلا کې نه تخلیق کیږي، بلکې ادب چې کومې معاشرې کې تخلیق کیږي، د هغه معاشرې پوره عکس په هغه ادب کې ښکاري. ځکه چې ادیب هم د معاشرې یو فرد دی، هغه هم په هغه معاشرې کې پاتې کیږي، په هغه معاشرې کې چې کوم حالات دي، په هغه معاشرې کې چې کوم مسائل دي، کوم مشکلات دي، هر څه چې دي، د ژوند چې کوم د شوارو چې کوم حالات دي، او د کوم انداز دی، هغه هر څه هغه ګوري، او هغه هر څه چې کوم دي، هغه ادیب د خپل قلم په ذریعه محفوظ کوي، او د هغې هغه عکاسي کوي. نو دې لپاره عمرانی تنقید موږ ته دا وایي چې یو نقاد چې کوم دی، د هغه فرض دا دی چې هغه دې چې کله د ادب مطالعه کوي، نو هغې کې د هغه د معاشرې نه سترګې نه پټوي، بلکې هغه دې د هغه معاشرې مطالعه هم ورسره ورسره کوي چې د کومې معاشرې هغه ادب دی، او د معاشرې اثرات د هغه په ادب باندې لټوي، د ادب اثرات دې هغه په معاشرې باندې لټوي. دلته موږ ته مخکې دا چې کومه حصه راغله زموږ د لیکچر، نو دا تاریخ دی. یعنی تاریخ ته څه تاریخ؟ تاریخ د عمرانی تنقید یا د سوشالوجیکل کریټیسزم هیسټری چې کومه ده، نو په هغې باندې به موږ نظر اچیو. او مختصرا دا تاریخ نه دی، بلکې یو خاکه ده چې په دې کې به موږ دا ګورو چې دا دبستان چې کوم دی، دا مکتب چې کوم دی د تنقید، کوم ته چې موږ عمرانی تنقید وایو، دا مکتب څنګه شروع شو، د دې ابتدا چا وکړه، او دا څنګه ادب ته راغی. دا نفسیاتي تنقید دی، او که عمرانی تنقید دی، او که تاریخي تنقید دی، او که مختلف د تنقید جمالیاتي تنقید دی، دا ټول د تنقید چې کوم دبستانونه دي او مکتبونه دي، دا ټول یو تاریخي عمل په ذریعه، او د یو حالاتو په ذریعه، او د یو بل د رد عمل په طور باندې، نو دا په مختلفو وختونو کې په ادب کې راغلي دي. د دې ابتدا چا کړې ده؟ هر یو دبستان تاریخ کې موږ به دا ګورو چې د دې دبستان یا د دې د تنقید د دې انداز ابتدا یا آغاز چې کوم دی، نو دا څنګه شوی دی. نو دلته موږ د تاریخ په حوالے سره چې کوم د لومړی پوینټ دی، دا تاسو وګورئ چې میتھیو آرنلډ، هوډسن، شیګل، ڈرایڈن، گوئٹے او نورو نقادانو د ادب او ژوند په تعلق بحث کړی دی. دا یو ډېر اهم پوینټ دی چې دنیا کې ډېر نقادان او ډېر ادیبان داسې تیر شوي دي چې هغوی د ادب او د ژوند، د ادب او د زندگی چې کوم ځان کې تعلق دی، په دې باندې کتابونه لیکلي دي، او مقالې او مضمونونه لیکلي دي، او په دې بحث کړی دی. بل پوینټ وګورئ، دا د کینیت برک په لٹریچر ایز اکوپمنٹ فار لیونگ کې په دې موضوع اظهار خیال کړی دی. دا یو نقاد و، او هغې نقاد چې کوم دی، نو په دې موضوع باندې بحث کړی دی چې د ادب او د ژوند او د ادب او د معاشرې څه تعلق دی. کینیت برک چې کوم دی، نو دا د امریکې د شلمې صدۍ یو نقاد و، او لٹریچر ایز اکوپمنٹ آف لیونگ د دا کتاب لیکلی دی، او په دې کې د ادب او د ژوند او د معاشرې په حوالے سره بحث کړی دی. بل پوائنٹ کې دا یو څو نمونه تاسو مخامخ راځي. پہلے نوم تاسو راغی ویلبر سکاٹ. ویلبر سکاٹ چې کوم دی، نو د کتاب لیکلی دی فائیو اپروچز آف لٹری کریٹیسزم. نو په دې کې د پنځه قسمه تنقید چې کوم دی، نو دا بیان کړی دی، او د تنقید پنځه قسمونه چې کوم دي، هغه د بیان کړي دي، او هغې کې د دې سوشالوجیکل کریٹیسزم یا د عمرانی تنقید بیل جدا ذکر کړی دی. یعنی دا بیل یو دبستان چې کوم دی، نو هغه ګرځولی دی. په دې کې بیا راغی ایڈمنڈ ویلسن. د ایڈمنڈ ویلسن حوالے سره دا خبره ده چې د بره چې تاسو کوم نوم وکتل ویلبر سکاٹ، نو دې ویلبر سکاٹ د ایڈمنڈ ویلسن ذکر کړی دی. ایڈمنڈ ویلسن چې کوم دم د امریکې یو نقاد و، او د نولسمې صدۍ عیسوي د نقاد و، نو د ده په حوالے سره ویلبر سکاٹ خبره کړې ده چې ایڈمنڈ ویلسن هم په ادب کې د زندہ دادا معاشرے سے جکم تعلق تھے، اور تنقید کی جکم د معاشرے سے تنقید کم تعلق تھے، نو پدے باندې باس کرے دے. او حاغ چکم دے
د ویچو ذکر کړی دی. یعنی ویلبر سکاٹ د خبرې باندې تاسو ځان پوهې کوئ چې ویلبر سکاٹ چې کوم دی هغه لیکي فائیو اپروچز آف لٹری کریٹیسزم, او په دې کتاب کې هغه د ایڈمنڈ ویلسن ذکر کوي او دا وایي چې ایڈمنڈ ویلسن چې کوم دی نو هغه چې کله د تنقید باندې کومه خبرې کړي دي نو په هغې کې هغه د ویچو د آخر کې چې تاسو ته نوم ښکاري نو دا ویچو دی, او ویچو چې کوم نو دا د اټلی یعنی دا یو اطلوي نقاد و او دا د اطلسمې صدۍ نقاد دی. د ماهر سیاسیات هم و فلسفي هم و ماهر قانون هم و تاریخدان هم و مورخ هم و یعنی هسټورین هم و جیورسټ هم و فلاسفر هم و او مطلب دا چې پولیټیکل فلاسفر هم و نو او کریټک یعنی نقاد هم و. نو ده چې کله د ادب مطالعه کوله نو ده د هومر مطالعه کړې ده او د هومر د ایلیډ او د اوډیسی د باندې د لیکل کړي دي او په هغې کې هم د معاشري اثرات چې کوم دي نو د هغې حوالې سره د هغې جایزه اخیستې ده. اوس دا هومر څوک دی؟ هومر د قدیم یونان یو ادیب دی, شاعر دی, او هومر رزمیه لیکلی دی یعنی د جنگونو حواله سره چې کومه نظمونه دي هغه هغه لیکلي دي, اپکس هغه لیکلي دي. دې ته ایلیډ او اوډیسی د اوډیسی او ایلیډ چې کوم دي نو دا دوه د نظمونه دي, رزمیه نظمونه دي, او دا دوه رزمیه نظمونه چې کوم دي په دې باندې کار کړی دی ویچو, او ویچو په دې باندې چې کومې مقالې لیکلي دي د هومر د ایلیډ او اوډیسی باره کې نو په هغې کې هغه دا لیکلي دي چې هومر د خپلې زمانې شعور لره او هغه د خپلې زمانې او د خپلې د معاشرې هم په دې خپلو مصنویانو کې نظمونو کې یا په رزمیه اپکس کې هغه د معاشرې ذکر کړی دی. نو دلته د ویچو حوالې سره هم خبره راغله, د ایڈمنڈ ویلسن حوالې سره هم خبره راغله. ټول هغه کسان دي چې د معاشرتي تنقید یا د عمرانی تنقید حوالې سره خبره کړې ده. دې نه پسته نوم راغی د هرلډر. د هرلډر چې کوم دی دا یو جرمن فلسفي دی او دا د اتلسمې صدۍ سره د تعلق لري. نو دوم چې کوم د ادب او د ژوند حوالې سره خبرې کړې دي او دوم عمرانی تنقید باندې اظهار خیال کړی دی. د دې نه پسته چې کوم دی نو موږ ته تین نوم راځي. دا تین چې کوم دی دا د فرانس یو نقاد دی, مشهور نقاد دی, دی د نولسمې صدۍ نقاد دی. ده هم د ادب او د معاشرې په تعلق باندې بحث کړی دی. نو تاسو چې کله په عمرانی تنقید باندې بحث کوئ, عمرانی تنقید باندې خبره کوئ, نو عمرانی تنقید حوالې سره به تاسو دا خبره کوئ چې د ادب او د ژوند تعلق چې کوم دی دا ډېر قریبي دی. ادب کې د ژوند او د معاشرې عکاسي کېږي, او عمرانی نقاد چې کوم دی هغه د معاشرې په حوالې سره د ادب جایزه اخلي, او بیا د ادب د تاریخ په حوالې کې د ویلبر سکاٹ او د فائیو اپروچز آف لٹری کریٹیسزم دغه کتاب دی, ایڈمنڈ ویلسن او د ویچو او د هرلډر او د تین به خصوصي ذکر کېږي, ځکه چې دا د دې تنقید د دبستان په علمبردارانو کې شامل دي. او هغې نه پسته چې کوم زموږ جدید دور دی, شلمه صدۍ ده, یوویشتمه صدۍ ده, دا د موجود چې کوم دی دا دور چې کوم دی نو دا دور د ادب او د معاشرې د تعلق دور دی. په دې کې په مختلفو ژبو کې ډېر زیات کتابونه او مقالې او مضامین په دې موضوع باندې لیکل شوي دي, د ادب او د ژوند د تعلق په موضوع باندې, او نقادانو چې کوم په ادب باندې تنقید کړی دی نو په هغې کې هغوی د معاشرې عکاسي هم کړی ده, د معاشرې د مسایلو ذکر هم کړی دی. یعنی یو معاشره چې کومه ده هغه په خپل نظر کې ایښې ده, او هغې حوالې سره د ادب جایزه اخیستې ده. نو دا ودنه لیکچر, او موږ به یو بل مکتب باندې بیا خبره کوو. د الله په امان.